الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى سورة الضحى دا آخری سورتنا یوی سورتنا دین اورشتو تر آخر دا قرآن پاک سارا بیانی گی او دا ہر سورت کی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام صفات ذکر شوی دی د دې وجنا د هر صورت په اخر کې تکبیر ویل سنت طریقه ده الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر دا تکبیرات ویل سنت طریقه ده د دې صورت دوهانه پرایستا تر ونا سپوره او په دې صورت کې الله پاک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم و صفاتونه ذکر کوي شان نزول دا ده چې د احد په جنگ کې د نبی علیه السلام غوته مبارکه زخمی شوی و نور بدن هم زخمی شوی او سر مبارک زخمی شوی غاښونه یې پکې ستلی شوي و او ډېر تکلیفونه ورته رسېدلي وو د احد په جهاد کې تر دې پورې چې حضرت علي رضی الله تعالی عنه به اوبه راوړلې او د نبي علیه السلام د سر مبارک زخمونه او د لاس مبارک زخمونه به یې پې اینځل او هغه به هغه وینې به هغه به نور هم سیوا کېدلې بیا فاطمې رضی الله تعالی عنها هغه چې هغه لور وه هغه هغې ورته انډیری وڅېدو انډیری وله وڅېدو هغه ایرۍ په هغې زخمونو کې واچوله بیا وینه ودرېدله د دې شانې نزول د دې صورت دا دی چې د دې واقعې نه وروستو بیا په نبی علیه السلام باندې ډېره زمانه وحی بنده وه نو ډېرو خلقو به دا وی چې دا نبی علیه الصلوۃ والسلام دا وحی دا ځکه بنده شوې ده دا به چا ویلو دا به کفارو به دا خبره کوله چې دا الله چې د پیغمبر علیه السلام نه خپل خدای خپه شوی دی ځکه یې پې وحی بنده کړې ده نو دا صورت الله پاک د تسلۍ لپاره نازل کړ الله جل شانه فرمایي والضحى قسم دې زما په وخت د غرمې باندې زما دې قسم یې په وخت د غرمې باندې په غیر الله باندې قسم کول ناجایز دي من حلف بغیر الله فقد اشرک من حلف بغیر الله فقد اشرک دا حکم دی خدا د امت لپاره دا حکم دی نبی علیه السلام خو مکلف الله خو مکلف نه دی
ها الله قسم کول شي په غیر الله باندې ها ځکه هغه مکلف نه دی او دا مونږه ته یو مونږه مکلف یو د مونږ لپاره په غیر الله باندې قسم څه دی دا منه دی نو دا الله تعالی دوه قسمونه کوي په دې پدې مخصوص باندې چې الله زه خپه نه یم زه د خپل حبیب نه خپه نه یم زه راضي یم خیال کې راله که نه والضحا قسم دی په وخت د غرمې باندې زما د قسم یې په وخت د غرمې باندې واللیل اذا سجا ضحا دوه قسمه دي یو ضحوة الصغرا ده یو ضحوة الکبرا ده کچه غرمه او پخه غرمه دې ته ضحوه ویلی شي قسم دی زما په وخت د غرمې باندې واللیل په شپې باندې اذا سجا هر کله چې خوره شي کله چې شپه خوره شي ما وداکا دا جواب قسم دی جواب قسم ما وداکا ربک وما خلا نه دې پریښی تا لرا خپل رب ته یې پریښی نه یې ته خو د الله دوست یې محبوب یې تا څنګه پریږدي وما خلا او تا سره الله بغض نه دی کړی تا سره الله بغض نه دی کړی وللآخرت خیر لک من الاولا نہ اول صفت نبی علیہ السلام دا دے چھ ما ودعک ربک ادویم صفت دا دے چھ ما قلا تا سر بغض نہ لے کرے او دریم صفت دا دے وللآخرت خیر لک من الاولا آخرت ستا لپارا غور دے دچھنا دا دنیا نا دا دنیا نا ستا لپارا آخرت دیر غور دے ذکر خود نبی علیہ السلام چھ سر څنګه چې مقصد پوره شو او په تمام عربو کې اسلام خور شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د راتلو اجازه وشو د تلو اجازه ته وشو او هغه بیا په درې شپېتم کال باندې هغه وفات شو ولسوف یوتیک ربک فترضا ډېر زر ده دا هغه درېیم صفت دی ولسوف یوتیک ربک فترضا ډېر زر ده چې الله به تا ته داسې انعامات درکړي چې هغه به دې بې شماره انعامات وي په طرز ته به خوشحاله شي ته به خوشحاله شي دا چې کله نبی علیه الصلاة والسلام یو ځل چې کوم دی دا نبی علیه الصلاة والسلام هغه دغه پرې راغی خیال کې راله که نه نو دا وحی نو د الله حبیب وفرمایل چې زه به هغې پورې اله به زه راضي نه شم چې څو پورې زما یو امتي هغه په جهنم کې یي نو الله جل شانه ورته وفرمایل تا له به زه هغه انعامات درکړم چې هغه به بې انتها انعامات وي ستا امت به ټول بخشش کړم په طرز ته به راضي شي الم یجدک یتیما فآوا آیا دا پنځم انعام دی د الله تعالی چې ته یتیم وې الم یجدک یتیما آیا نه دې موندلی تا لر الله تعالی یتیم ته یتیم وې ما د په ماشوموالي کې تربیت وکړو خیال کراله او د خپله مور یې وفات شوله په غیږه کې دی موجود و او مور یې په لاره کې وفات شوله دغه نه راتلله د مکې معظمې نه راتله او مدینه منورې ته راتله الم یجدک یتیما آیا نه دې موندلی تا لره د مدینې نه راتله او مکې معظمې ته دا چې کوم دی راتله او په لاره کې چې کوم دی دا وفات شوله نبی علیه السلام ته د غیږې ماشوم پاتې شو الم یجدک یتیما آیا نه دې موندلی تا لره الله تعالی یتیم په آوا تا د الله تعالی تا د الله تعالی سکونت درکړ خوشحالي د الله تعالی درکړله ایوا ویلی شي سکونت ورکولو ته د چا غیږې ته یې راورسو د خپل د رضعي مور غیږې ته یې راورسو چې هغه حضرت تعدیه رضی الله تعالی عنها وه د طایف د علاقې
ووجدك ضالا او منذ تعالى الله تعالى عاشق ده هدايته تا عاشق ده هدايته ضلالت پمانا دعي عشق سره هم راضي پمانا الله تعالى عاشق ده هدايت وهدانا الله تعالى هدايتك تا ده اسماني كتاب نازل کو ووجدك عائلا بیا مند تعالى الله تعالى فقير تا فقير وي ها مال د سره نو د پلان او تدیر لک سپاتې شو نه په اغنا نه الله ته غني کړلې په څه یې غني کړلې په مال د حضرت د حضرت د په مال چې کوم د حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها باندې هغه مالدار وه او د نبی علیه الصلاة والسلام سره یې نکاح وشو چې د الله حبیب د 25 کالو په عمر کې او هغه د 30 کالو په عمر کې وه دا هغه سره یې نکاح وشو نو د هغې د وجه نه د الله حبیب ته د هغه دولت ورته الله تعالی راوسته په عمل یتیمه فلا تقهر هر چې یتیم دی فلا تقهر د یتیمانانو ډېر خیال ساته تا باندې پخپله یتیمي تېره شوې ده نو ته په یتیمانانو باندې ډېر لوی رحم کوه فلا تقهر په یتیمانانو باندې زور او جبر ونه کې قهر ولی شي زور او جبر ته د دې نه مراد شکر فعلي دی شکر فعلي چې زما پیغمبره ته به فعلن هم زما د نعمتونو شکر کې او قولن به زما د نعمتونو شکر کې واما السائل فلا تنهر او بل د سائل د سوالګرې مه راټه که سوالګرې درته په اس باندې سور هم راشي ته ورته چې کوم دی نه څه نه څه ورکوه ته ورته څه نه څه ورکوه محرومه یې مه پرېږده وه واما السائل فلا تنهر او سوالګرې مه راټه واما بنعمت ربک فحدث دا هغه شکر قولي دی زما د زما د احکامو بیان خلقو ته کوه زما په نعمت باندې خلقو ته بیان کوه د نعمت نه مراد څه دی قرآن پاک دی دا نعمت دا بیانوه خلقو ته دا خلقو ته رسوه دا شکر قولی دی یعنی زما فعلن هم زما شکر کوه او قولن هم زما شکر کوه دا په دغه پور راته تاکید وکړو و بیان ډېر مه کوه زه ښځه اختصار به کوونو پوه شوې که نه زمونږ استادو یو وړوکي ته یې سبق وې و بچیه وایه چې الف زر ای او بی زر بی بی هغه ماشوم له نه ورته وی ورګه بچی چې تا ته خلاصه وکړم و وایه چې ای بی پوه شوې که نه نه دا خلاصه به کوم خیال کرا لکنه چې مختصر لکی شي نو الله فرمایي دا مولانا فخر الدین رحمت الله علیه دا خبره راته کړې وه تاسو یې نه پېژنې بس خالي کې زورور لوی عالم و زما استاد نو الله فرمایي سورة الانشراح دا ورپسې دویم سورت دی سورة انشراح دا سورة انشراح په دې کې الله پاک د نبی علیه الصلاة والسلام درې صفات ذکر کوي چې ستا نوم ما اوچت کړی دی په تمام مخلوق کې ستا نوم ما اوچت کړی دی او دویمه دا ده چې ما ستا ګناهونه معاف کړي دي او دریمه دا ده چې ما ستا چینه کولاو کړې ده د دین دپاره ما ستا چینه کولاو کړې ده د دین د زده کړې دپاره د علومو دپاره خیال کې راله که نه د نه موسی علیه الصلاة والسلام عظیم الشان پیغمبر دی او د ټولو نه بیا لوی پیغمبر ابراهیم علیه السلام دی دا د دې دواړو ته الله تعالی چې کوم دی انعامات ورکړي وو د نبوت هو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم انعام الله تعالی د خپل طرفه ورکړو او د پیغمبرانو د الله نه سوال کړو نه انعامات ورکړو
نبي عليه الصلاة والسلام بغير د سوال نو تعالی تعالی خپل انعامات ورکړي دي. او د موسی علیه السلام او ابراهیم علیه السلام د الله نه سوال یې کړی دی، نو الله تعالی خپل انعام ورکړی دی. لکه مثال ته ورسره موسی علیه السلام څه وی وی رب اشرح لی صدری، یا الله زما سینه کولاو کې د هدایت لپاره، زما سینه کولاو کې د هدایت لپاره سوال وکړو، نو الله ورته سینه کولاو کړله. او دلته نبی علیه السلام ته الله فرمایي الم نشرح لک صدرک، آیا ستا سینه ما نه ده کولاو کړې د هدایت د پوهې لپاره او د زده کولو لپاره. او دارنګ ابراهیم علیه الصلات والسلام هغه هم دعا کوي، خیال کراله کنه، هغه هم دعا کوي واجعل لي لسان صدق في الآخرين، يا الله مالا د رښتیا او جبه راکړي په آخري امتونو کې چې زما صفت کېږي، چې په آخري امت کې زما صفت کېږي. ال رب انا د دې وجه نه هغه الله ورته هغه ژبه ورکړله او دغه یې شروع کړو، خیال کې راغله که نه. اللهم بارک علی محمد وعلى آل محمد، دا یې دعا کړې وه چې خدای آخري امتونو کې زما د صدق بیان وکړي، او ماته د صدق ماته د صدق چې کوم دی دغه د صدق جبره ماته نصیب کړي. نو سوال یې وکړو د زما ستا په دعا کې، اللهم بارك على محمد وعلى كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم، دا دعاګانې چې مونږ او تاسو کوو دا چا غوښتلي دي؟ دا ابراهيم عليه السلام غوښتلي وي، او نبي عليه الصلاة والسلام دعاګانې بغیر د غوښتنو الله پاک نصیب کړي دي. خیال کې راغله نه دا ځکه چې الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك، ستا گناهونه ما معاف کړي دي، ستا سینه ما کولاو کړي ده د څه دپاره؟ د حق د زده کولو دپاره. نو الله جل شانو فرمایي الم نشرح لک صدرک، آیا ما ستا سینه نه ده کولاو کړي دپاره د زده کولو د قرآن پاک؟ ووضعنا عنک وزرک، آیا ما ستا گناهونه معاف کړي نه دي بلکې مونږه ما معاف کړي دي؟ ستا واړه ګناهونه لوی ګناهونه ټول مې معاف کړي دي. غفر الله لکه ما تقلب من ذنبک و ما تأخر، ړندې او رستی دي ټول الله معاف کړي، هغه ګناهونه مې ما معاف کړي دي. الذي انقذ ظهرک، چې ما ته ولی چې ملا ستا هغه ګناهونه چې ستا ملا یې ماتوله، خیال کراله کنه، یعنی پتا باندې هغه ډېر غټ بوج و، خیال کراله. مفسرین لیکي چې نم الله ته محفوظ کړی یې، خیال کراله کنه. ورفعنا لک کړی دی په خطبه کې هم ستا ذکر اوچت دی، خیال کراله کنه. ولې په خطبه کې چې کوم دی نو اذان ویی شي که نه شي وایا؟ اول چې کوم دی نو څوک ودرېږي د خطبې دپاره، نو اذان ورته وشي. په دغه اذان کې څه ویلی شي؟ حی علی الصلاه، حی علی الصلاه، حی علی الفلاح، الله اکبر، الله لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله. دا نو په خطبه کې هم ستا ذکر الله اوچت کړی دی، او په مانځه کې هم الله ستا ذکر اوچت کړی دی، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله، په مانځه کې هم ستا ذکر کیږي، او په خطبه کې هم ستا ذکر کیږي. ورفعنا لک ذکر، اما ستا ذکر اوچت کړی دی په مانځه کې هم او په خطبه کې هم. فإنما العسر يسرا، بشک د هر مشکل نه وروسته مؤمنانو دپاره اساني پیدا کړې ده. وإنما العسر يسرا، بشک سره د سختۍ نه نرمي، د هر سختۍ نه وروسته ما زه نرمي ورکوم چاته مؤمنانو ته.
خیال کرا لکانا انما العسر یسرا دغه وی شاعر وی خیال کرا لکانا فان العسر یسرین اذا فکرت وفرا خیال کرا لک اذا اشتدت بك البلوى ففكر في الم نشرا فان العسر یسرین اذا فکرت وفرا خیال کرا ته کله مصیبت ته نشرح کې بیا کو سوچ کوا دا عالم نشرح په دې آیاتونو کې سوچ کوا چې دا هر مشکل بس الله تعالی بیا سره ولی آسانی راولی فان العسر یسرین ګوره عسر یو ځلی او آسانی بیا بیایی آسانی بیا بیایی د دې عالم نشرح نه د مشکلات و آسانی معلومیږي. الله پا الله فرمایي انما العسر یسرا بشک ده ورستو د سختۍ نه آسانی. عسر معرفه ذکر شوی دی، یسر نکره ذکر شوی دی. معرفه چې معاد چې معرفه نه عین اولاوي، نکره چې معاد چې نکره هغه غیر اولاوي، هغه څهی غیر اولاوي. نو الله فرمایي انما العسر یسرا د هرې سختۍ نه وروستو اسانی وي. پیدا پرخته فنصب ای زما پیغمبره چې کله ته فارغه شې د څه نه ته فارغه شې د عبادت نه مونځ وکې نه فنصب بیا مشقت کوه په څه کې په دعاګانو کې چې کله فارغه شې د مانځه نه نه فنصب بیا محنت کوا پسکی پا دعا گانو کی دینا معلوم شوالا خیال کرالتی دا مانده تر مطلق دعا و مخ العباده دعا سده دا مغز عبادت تی خیال کرالکانا پنپیریان دی خدای هدایت و تو کی خیال کرالکانا اگا پا دی آیاتونو نپویگی لپنصوب مانا سده مشاقت وکا پسکی پا حاصلو پا دعا گانو کی وکا مشاقت وکا محنت وکا پا دعا گانو کی دای تفسیر دی خیال کرا لکانا ادوی وی دماندن ورس دعا نیشتا دی نیشتا دی خود آیات نصابتا دا تسنگا ویچی نیشتا دی خیال کرا لکانا و الى ربک فرغب رب طرف تا رغبت کوا چکل دماندن فارغشی بس بیاخ دا جلوت نفارغه شي بیا خلوت کوا خلوت سا بیا مراقبه کوا مراقبه کوا خیال کرالا الله تزان پس سرا پا مراقبه سرا نزده کا او نسا بولی شی مشاقت تا رغبت مینه محبت تا وی الله صدق الله نجیم الله اکبر دا بل سورت اللہ پاک ذکر کئی سورت تین سورة التين والتين والزيتون خيال كرلا تين چون كدا سورة تو پا ديكم دا الله تعالى چكم دين آغا چپاتو دا ذكر كي الله جل شانو فرمائي والتين دما دا قسمي پسا بانده پا ونا دا كجور پا ونا دا انزر بانده ودی و زیتون ادما د قسمی په زیتون باندې په ونه د خونه باندې د زما قسمی خیال کراله کنه و تورې چینین ادما د قسمی په کوه تور باندې هغه چې د موسی علیه الصلاة والسلام نبوت پې میلاو شوی دی په دغه غره د زما قسمی چې هغې ته تورې سینا وایي څه ورته وایي تورې سینا وهذا البلد الامين ازما دي قسمي پدي کلی امانت والا باندې پدي دي زما قسمي کدا امين کله دي خیال کراله کنه د امانت کله دي پدي کې زنان محفوظي پدي کې ناري نم محفوظي پدي کې چکنده پدي کې مال محفوظي اپا دیکھ عزتم دا مسلمانانو سی اغا محفوظ وی خیال کرا لکانا بلد امین ستا وی دا مکی معظمی کلی تا
د خپل پیغمبر په کلی باندې الله تعالی قسم کوي، د خپل پیغمبر په کلی باندې الله قسم کوي. لقد خلق، او دا جواب قسم دی، لقد خلقنا الانسان في احسن التقويم، ما پیدا کړی دی انسانان، انسان می په ښایسته شکل کې پیدا کړی دی. لاسونه یې تکم دی نه برابر دی، سترګې برابر دی، غوږونه یې برابر دی، ټول اندامونه یې تکم دی نه څه دي، دا په احسنه طریقه سره دي. که یو سترګی غټه وی بله یې نره وی، نو خلقو به یې بلا ده، پوه شوې که نه؟ که یو سر داسې اوږد وی بل داسې لنډ وی، خلقو به وی چې دا خو بلا ده. نو که یو غوږ یې اوږد وی بل غوږ یې لنډ وی، بیا به خلق یېرېده چې دا خو بلا ده، څه انسان نه دی. پوه شوې که نه؟ خدای په ښایسته شکل کې دا انسان جوړ کړی دی. حال کې راغله که نه؟ منصور یو بادشاه تېر شوی دی، منصور د امام مالک رحمت الله علیه په زمانه کې. څوک منصور؟ خیال کې راغله دغه بادشاه ته یو شکایت راغی، بادشاه ته شکایت راغی چې شکایت څه د طلاقو شکایت راغی. چلته سړی لګېدلو د ښځې ترې ګپ ویشته. خیال کې راغله که نه؟ نو یاره ښځې ته خو ما ته د سپږمۍ نه ښایسته ښکارېږي، قسم په خدای دی که ته ښایسته نه یې نو ته به طلاق یې. ګپ خو داسې څه بلا بتر وی. نو خیال کې راغله که نه؟ ختم دغه شوله، خپه شوله، او دیم بیا په مولیانو پسې ګرځېده، حتی چې منصور بادشاه ته هغه رپورټ راورسېده. چا ته؟ منصور. دا د هارون الرشید نیکه و، هارون الرشید پلار و غالبا مامون الرشید د هغه زوی دی، د هارون الرشید. نو دا رپورټ راورسېده، نو هغه ولګېده د طلاقه ده او که نه پاکه ده. پوه شوې که نه؟ ټولو مولانو وی دا طلاقه ده. پوه شوې که نه؟ ځکه چې د سپږمۍ نه څوک ښایسته نشته دی، د څوارلسمې د سپږمۍ نه. نو دا ښځه څه ده؟ دا طلاقه ده. یو حنفي عالم و، هغه پکې خاموش ناست و، هغه ته منصور ورته متوجه شو. وی ته څه وایې مولانا صاحب؟ هغه ورته وی دا ښایسته ده، او دا چې کوم دی دغه ده. خیال کې راغله که نه؟ دا طلاقه نه ده، طلاقه نه ده. وی دا تا سره څه دلیل دی؟ هغه ورته دا آیات کریمه تلاوت کړو چې لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ما انسان په ښایسته شکل کې پیدا کړی دی. خیال کې راغله که نه؟ دا د سپږمۍ نه څه ده؟ ښایسته ده. دا دلیل یې پې پیش کړو، دا دلیل دا یې پې پیش کړو. نو الله فرمایي لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، مونږ پیدا کړی دی انسان په ښایسته شکل کې، په ښایسته چیدوالي کې. ثم رددناه اسفل سافلین، بیا یې زه واپس کړم اسفل سافلین ته. انسان مې بیا د پیدایش نه مې وروستو بیا اسفل سافلین ته ورسو. اسفل سافلین څه دی؟ جهنم. د ټولو د لاندې هغه څه دی؟ جهنم دی. اول دغه دی، اول عرش دی، د عرش ته لاندې بیا جنتونه دي، د جنتونو د لاندې بیا اسمانونه دي، د اسمانونو د لاندې بیا وزمکې دي. او اسفل سافلین چې جین دی، هغه د ټولو نه لاندې دی. دا انسان چې دی ډېر اوچت ما پیدا کړی دی، خو د بدعملۍ په وجې ما څه ته ورسو؟ سجین ته مې ورسو، سجین ته. نو الله فرمایي إلا الذين هغه کسان، هغه د سجین نه بار دي، هغه څوک دي؟ الذين آمنوا چې ایمان یې راوړی دی او نیک اعمال یې کړي دي، د دې دپاره اجر داسې اجر دی غیر ممنون، یعنی غیر مقطوع. د دې هغه اجر هغه دایمن دی، هغه نه ختمېدونکی اجر دی. من څه ته ویلی شي؟ من قطع ته وایي.
فما یو کذب کا بعد بالدین چا تا تا چه انکاری کړي د قیامت نا چا تا تا چه کنده انکار کړي د سنا دوره د قیامت نا خیال کرالا کنا یا چاته یا تا چاته دروغ جون کړي او ورځ د قیامت باندې بلکې ورځ د قیامت رښتینی ورځ ده الیس الله باحکم الحاکمین آیا نه دی الله تعالی ها ډیر قوي د سند د حاکمانو نه د الله نه مضبوط حاکم بل څوک شته دی ها د جواب دا دی چې لیس دون الله احکم الحاکمین دالانا بغیر بل څوک لوی حکمت والا او لوی حکمونو والا نشته دی دا بل سورت علاق سورت علاق په دې کې هم د الله تعالی چې کوم دی نو صفات او د نبی علیه الصلاة والسلام صفات پکې ذکر شوي دي الله جل شانه فرمایي اقرا باسم ربک الذی خلق اے زما حبیبا ته تلاوت شروع کا په نوم د الله تعالی سره تلاوت شروع کا په نوم د الله تعالی سره هغه الله خلقکا چې ته یې پیدا کړی یې یا خلق المخلوق ها چې تمام مخلوقات پیدا کړی دي اول ولاته په نوم د هغه الله سره چې هغه مخلوقات پیدا کړی دي او دغه الله تعالی خلق الانسان من علق مخکې عالم اکبر ذکر کو دا عالم اصغر ذکر کوي چې انسان بیا دا یو چې کوم دی نه وړوکی مخلوق دی دا الله تعالی چې کوم دی نه پیدا کړی دی د څه نه پیدا کړی دی من علق د ټوټې د څه نه د ټوټې د غوښې نه د ټوټې د غوښې نه اوله نطفه یي د نطفې نه بیا څه شي بیا ته نه چې کوم دی ټوټه ده د غوښې جوړه شي او بیا ته نه چې کوم دی وروستو بیا ته نه بوزغه جوړه شي مزغه او بیا ته نه چې کوم دی نو بیا ته نه عظم جوړ شي هډوکي ته نه جوړ شي څلوېښت ورځې پسو دا انقلابات الله تعالی په خېټه د مور کې راولي خیال کې راغله که نه نو اول الله تعالی دا انسان پیدا کړی دی د ټوټې د غوښې نه او اقرا ای زما حبیبا ته تلاوت وکا وربک الاکرم تلاوت وکا په څه سره په نوم د الله سره ته ولوله وربک الاکرم رب ستا هغه ذات دی چې هغه ډېر سخي دی ډېر سخي ذات دی دا هغه آیاتونه دي چې دا په دا په غار حرا کې نازل شوي دي په څه کې په غار حرا کې چې جبریل علیه الصلاة والسلام راغی او د نبی علیه السلام اپریشن یې وکړو څه یې وکړو درې ځلې اپریشنې د نبی علیه السلام شوي دي یو په ماشوموالي کې یو چې کله وحی نازلېدله په غار حرا کې او بل او په ټولو اپریشنونو کې زخمونه په څه اندلې شوي دي د زمزم په اوبو باندې اندلې شوي دي خیال کړله دا درې اپریشنه د نبی علیه السلام شوي دي نه فرمایي اقرا ولوله ای زما حبیبا وربک الاکرم رب ستا هغه ډېر لوی سخي ذات دی خیال کړله که نه انسان یې پیدا کړی دی او دا غیر سر متصل اخپل صفت در ربانیت ذکر کرده ده دینا معلومه شوالا دا طالبان دی دا فکر نکه چه زمان با روڑه با زمان که کم زایی زمان که با با کم زایی زمان که جامعه با کم زایی خیال کرده لکانا اول دا انسان پیدایش ذکر کو او بیاورستوی بیاورستوی چه کم دینا دا ربانیت ذکر وکړو چې زه دې ګورئ رب یې ما زه به دې پرورش کوم او هغه رب دی چې هغه سخي دی هغه کې بخل نشته دی الذي هغه الله
علم بالقلم چې مخلوق ته تعلیم ورکړ دې په ستره په قلم سره ها قلم درې قسمه قلم دی ها یو قلم چې کوم دی د الله دی چې دا مخلوق ته ولیکو ها پرښتو ته چې کوم دی نه حواله کړل هغه لیکلې پرښتو ته حواله کړل پلان کې پیدا کړي پلان کې پیدا کړي خیال کړه لکانه ها نو یو قلم د په د الله دی بل قلم د پرښتو دی بل قلم د ادریس علیه السلام چې هغه بم لیکل کول هغه بم لیکل کول ها یو قلم د عامو انسانانو دی یو قلم د څه د څلور قلمه دی څلور قلمه دی علم الانسان ما لم يعلم الله تعلیم ورکړی دی انسان ته هغه علوم ورکړی دی ها لم يعلم چې دته دغه علوم نو دته دغه علوم نو خیال کراله کنه انسان ته هغه علوم ورکړی دی چې دته دغه علوم نو کلا حق خبر دادا ان الانسان ليطغى بشک انسان سرکشی انسان سرکشی کوي ها چې کله انسان د خپل صفتونه د خپل کمالات ویني په دې کې سرکشی پیدا شي ارآه استغنا د دې وجنا ارآه استغنا کله چې دی ویني ځان چې زه خو مستغنی یمه ها زما رو چاته حاجت نشته بیا سرکشی شروع ان الى ربك الرجاء انسان سرکشی مکوا تکبر مکوا رب سره به واپس کیږي رب سره به ستا ملاقات کیږي ستا خپل رب ته رب ته واپسی ده ارایت الذي ینها آیا خبر راکه ماته خبر راکه ماته د هغه کافر نه چې هغه ابوجهل دی خبر راکه ماته د هغه کافر نه ینها عبدا اذا صلى چې منع کوي زما بنده د منځنه د منځنه یې منع کوي حدیثو کې راځي یو ځل یې خلقو ته یې وی که چېرې دا سړی خامخا به دا په مخ باندې دا څه دا دوړې په ځان باندې رالوځي او په دې ځمکه باندې دی پرېوځي نو که چېرې دی د دې کار نه منې نه شو نو زه به یې چې کوم دی نو زه به یې ذره ذره کوم پیغمبر علیه السلام ته یې دمکي ورکړله خیال کې راغله نه ته خبرې ای زما پیغمبره د هغه سړي نه چې منع کوي زما یو بنده چې کله دی مونځ کوي نو دی د منځه نه منع کوي ارایته خبر راکه ماته ان کان علی الهدا که چېرې دا پیغمبر په هدایت باندې او په اوچت مقام د هدایت باندې او امر بالتقوا یا خلقو ته حکم کوي د تقوا خلقو ته د پرهیزګارۍ حکم کوي نو دا څه بد کار خو نه دی خو دی ډېر لوی عمل کوي ارایت ان کذبه وتولی خبر راکه ماته ای زما خبره ای زما پیغمبره ماته خبر راکه د څه نه ان کذبه وتولی که چېرې دا سړی دروغجنې په دې خپل کفر کې وتولی او دې اعراض کوي د الله تعالی د نعمتونو نه یا د الله د حکمونو نه دې اعراض کوي د الله د الله تعالی د حکمونو نه علم یعلم ای نه دی خبر دا کافر بأن الله یرا چې بې شکه الله تعالی د ده دا کفر ویني او د ده دا ظلم ویني کلا حق خبره دا ده لئن لم ینتهي که چېرې دا کافر منع نه شو د څه نه د دې خپلې بد اخلاقۍ نه لنسفعن بالناشیتې زه به ونیسم صفعه ویلی شي دوړې صفعه ویلی شي دوړجن کولو ته زه به چې کوم دی زه به راکاږم د ده تندي لره به راکاږم او په خاورو کې به یې ککړ کړم په خاورو کې به یې ککړ کړم خیال کې راغله که نه او ناشیه تندي ته وایي ناشیه تن کاذبه داسې تندی چې هغه دروغجن دی داسې تندی چې هغه دروغجن دی او خاطئتن او داسې تندی چې هغه مجرم او ګناهګار دی فلیدعو نادیه دی دې آواز وکړي خپل جماعت ته که د ده څومره لښکر وي هغه دې راغون کړي او
بيد خپل راه کرغون کی ادب پرشتي را پرشتو ته با आवाज وکم ها کی یو پرشتا پسرا شي ندی بازار درا کی زبانیا پرشتي بازار وواله ما زبانیا هغه پرشتي دي چې هغه پیاده پرشتي دي هغه پسوره سوالی ته محتاج نه دي په هوا باندې الو دي خیال کراله کنه دغه پیاده پرشتو ته زبانیا ویل شي الله حق خبر دادا اے زما پیغمبرا ها ها لا ها لا تو ته هو ها ددا خبر ما ورا ددا خبر ما ورا پغی باندې ها پغی باندې عمل مکوا او ته اے زما پیغمبرا ته زما د پاره سیدا کوا ها او الله ته ځان دې کا الله ته ځان دې کا الله به تاسو سره چې کندې تاسو سره محبت وکي اختراب ستو دې شي نهایت قرب تا باب افتعال دی باب افتعال ها دا چې کنده نهایت قرب تا الله جل شانو فرمایي لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم دا صورت قدر دی خیال کرا لکنا قدر قدر خو په لغت کې اندازې ته وایي ادې صورت قدر کې الله تعالی د تمام کائناتو اندازې دا چې کوم دی نو دا مقرر کړی دی دا په تمام کائناتو اندازې الله مقدر کړی دی دا خو لغوي معنا ده او په اصطلاح کې ليلة القدر دا د تقدیر هغه شپه چې په هغې کې تقدیرونه د څه کېږي د کایناتو تقدیر په کې کېږي هغې ته ليلة القدر وایي چې پلانکی به پلانکی به په دې کال کې مري پلانکی به پیدا کېږي او پلانکی ته به عزت میلاویږي پلانکی ته به ذلت میلاویږي پلانکی به ناجوړه کېږي پلانکی به رغیږي د ټولو معاملې په دنیا کې چې څومره کېږي د هغې تقدیرات په دې شپه باندې الله تعالی چې کوم دی هغه فیصلې کوي باقي شان نزول د دې سورت قدر دا دی خیال کراله که نه د الله حبیب صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو مجاهد خبره دا صحابه کرامو په منځ کې ذکر شوله شاهد چې دومره لوی چې کوم دی نه جهاد به څوک وکړي خیال کراله کنه چې زر شپې هغه چې کوم دی په بل حدیث کې راځي چې زر شپې په عباداتو کې تیرې کړلې او زر ورځې په جهادونو کې تیرې کړلې نو تعجب به ته وکړو صحابه کرامو نو دا صورت الله پاک نازل کر صورت قدر نو الله جل شانو فرمائی انا انزلناه فی لیلۃ القدر بیشک مون نازل کرے دے دا قرآن پاک ہاں دا قرآن پاک پس کے نازل شوے دے پا لیلۃ القدر کی پشپا دا قدر کی ہاں خیال کرانا حدیث مبارک کے راضی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرمائی کہ نبی علیہ السلام سلام فرمائی التمسو لیلۃ القدر فی العشر الاواخر من رمضان التمسو لیلۃ القدر فی العشر الاواخر من رمضان تاسو طلب د لیلۃ القدر کوئ په آخری شپو د څه کې د رمضان شریف کې چې هغه ناتاکه شپې دي یویشتمه درشتمه پنځشتمه وویشتمه دا چې کوم دی نه ناتاکه شپې دي خیال کراله بیا نبی علیه السلام فرمایي چې زیاته غلبه چونکه اصحابو کرامو په منځ کې څه اختلاف پیدا شو نو نبی علیه السلام وایي چې زما نه لیلة القدر هغه شپه یېره شوله هر آنه یېره شوله ورنه ماته ښه معلومه شوې وه او بیا حدیث کې راځي چې نخای دا ده چې په دغه شپه باندې به باران به وشي او چې باران وشي نه
د پیغمبر علی السلام په سجده لا چلار شي په خرتو کې به ها دا تندې چې کم دین په خاورو باندې به چې کم دین او دغه شي خړ شي دا نه خدا ما قت وش ولا هغه ته شول دغه چې د مده درو د نبی علی السلام د جمعات کې هغه کې دغه نو هغه باندې خاور نه واچولې شوی او دغه چې کم دین د سنه د کجورو د سانګو نه هغه چت جوړ کړی و د کجورو د سانګو نه څنګه چې باره باران کېده نخکتم باران شروع شو او نبی علیه السلام په دغه سار باندې چې کله مونځ یې کاو نو تندی مبارک په خاورو کې کاکړ شو پوزه مبارک په خاورو کې او په خټو کې کاکړ شوله. نو الله جل شانو فرمایي انا انزلناه فی لیلۃ القدر مونږ نازل کړی دی دا قرآن پاک په شپه د قدر کې آسمانی کتابونه ټول پسې کې په رمضان شریف کې نازل شوي دي. آسمانی کتابونه په اولو شپږو کې صحیفې نازلې شوي دي او په اوومه ورځ باندې بیا چې کوم دی تورات زبور نازل شو بیا په دولسمه کې تورات نازل شو بیا په اتلسمه باندې زبور نازل دغه انجیل نازل شو او بیا په څلیرویشتمه باندې هر یو شپږ ورځې پاسه په څلیرویشتمه کې بیا څو نازل شو بیا قرآن پاک نازل شو. خیال کې راله که نه دا پر دا رمضان شریفو دا د آسماني کتابونو مجمع ده. آسماني کتابونه ټول په دې کې نازل شوي دي. نو الله جل شانو فرمایي مونږ نازل کړی دی قرآن پاک په لیلۃ القدر کې په شپه د څه کې د لیلۃ القدر کې وما د شافعي رحمة الله علیه مذهب دا دی چې د دې شپه ته د دې شپه دا ګرځي را ګرځي کله رمضان په کله لیلۃ القدر په یویشتمه کې راشي کله چې کوم دی نه په دریشتمه کې راشي او کله په پنځویشتمه کې راشي او کله په اوویشتمه کې راشي. خیال کې راله دا د شافعي رحمة الله علیه مسلک. نه الله فرمایي په ما دراکا ته چا خبر کړی ما لیلۃ القدر چې څه عظیم الشان شپه ده لیلۃ القدر دا عظیم الشان شپه ده. ولې د دې یوې شپې عبادت د څه سره د څلورو اتیاو کالو د شپې عبادت د څلورو اتیاو کالو د عبادت سره برابر حسابېږي بلکې د هغې نه غوره حسابېږي ځکه چې لیلۃ القدر شپه د قدر کې ده چې دا هغه اوومه شپه ده یا پنځویشتمه ده من خیر و من الف شهر د دې عبادت د زرو میاشتو نه غوره دی او زر میاشتې هغه څو دي څلور اتیا کاله دي څه دي څلور اتیا کاله دي لکه دا د یوې شپې عبادت دا دومره قیمتي دی لکه څلور اتیا کاله مسلسل عبادت چې وشي. بیا هم لفظ د خیرونه ویلی دی د خیرونو اندازه هم نشته دی چې لس چنده غوره دی که سل چنده غوره دی اکه زر چنده غوره دی د دغه علم یو الله ته دی. نو الله فرمایي لیلۃ القدر خیر من الف شهر شپه د قدر کې ده دا د زرو میاشتو د عبادت نه غوره ده. تنزل الملائکتو دا ولې دا د دې وجې نه چې دې ته آسماني پرښتې راکوزېږي د آسمان فرښتې جبریل علیه السلام اسرافیل علیه السلام میکائیل علیه السلام اسرافیل علیه السلام دا غټې فرښتې دي دا د شپې ته نازلېږي ځمکې ته نازلېږي فرښتې مقربې فرښتې د ځمکې ته راکوزېږي په دغه شپه باندې والروح او دارنګه جبریل علیه السلام روح چاته وایي جبریل علیه السلام او کوم ځای کې راکوزېږي فیها په دغه شپه کې راکوزېږي ځمکې ته بإذن ربهم په اذن د خپل رب سره من کل امر سره د هغه فیصلو نه چې کومې الله مقرر کړي
ها د امر نه مراد د الله فیصله دي هغه په دې شپه باندې فیصله کوي د چا د مرګ یا د ژوند د عزت یا د ذلت د دولت یا د غربت یا د مرض یا د صحت خیال کرا را کنه دا د الله تعالی دا حکمونه په دې دنیا کې تقسیموي سلامون د دغه پرشتو سلامونه دي په چا باندې په عابدینو باندې په صالحینو باندې په مؤمنانو باندې سلامون د دغه پرشتو سلامونه دي په چا باندې په دې مؤمنانو باندې دغه شپه چې ده دا تر ساره پورې د دغه برکات د دغه په یوزه تر ساره پورې ته هغه شامل خلکو ته رسیږي دین معلومی چې د دې شپه باندې په دغه شپه باندې په دې عبادات دا بیا مقبول دي او د پرشتو هغه دعاګانې ورسره دي سورة البینه دا سورة بینه دی خیال کراله کنه بینه څه ته ویلی شي بینه ګواهانو ته وی خیال کراله کنه او دې کې د ګواهانو ذکر دی ګواهان صلی الله علیه وسلم دی گواه د حق دی تمام آسمانی کتابونه هغه د هغه چې کوم دی د هغه سره دي خیال کرا له کنه نو الله فرمایي لم یکن الذین کفروا همیشه و دا کافران د کافرانو د ډېر وخت نه انتظار و هغه د مکې کافران دي او که هغه چې کوم دی د دنیا کافران دي او که هغه اهل کتاب دي فرنګیان او یهودیان د ټولو د دې خبرې انتظار و چې آخري پیغمبر به پیدا کیږي او هغه په هغه باندې به مونږ ایمان راوړو او د هغه په کتاب باندې به مونږ ایمان راوړو او مونږ ته به د دنیا او د آخرت خیرونه میلاو شي د دې انتظار و د ټولو دغه انتظار و لم یکن الذین کفروا من اهل الكتاب هم نو هغه کسان چې کافران دي د اهل کتابونه او هغه کسان دغه کافران مونږ به په دې آخري پیغمبر باندې یقین کوو حتی تاتیهم البینه دوی د دې نه لرې کیدونکي نه وو تر څې پورې د دې انتظار و تر دې پورې چې هغه پیغمبر به راشي او د هغه کتاب به راشي مونږ به ایمان راوړو نو دوی جدا کیدونکي د څه نه د دې ارادې خپلې نه رسول الله هغه بینه څه دي چې هغه پیغمبر دی یتلو صوفه مطهره چې هغه لوستل کوي د پاکو صحیفو د پاکو سپارو د پاکو آیاتونو تلاوتونه کوي مطهرتون چې هغه د څه نه پاک دي خیال کې راله که نه داسې سپارې او داسې آیاتونه چې هغه د دروغو نه پاک دي هغه د نفاق نه پاک دي هغه د شک نه پاک دي لا ریب فیه څنګه چې الله فرمایي چې په دې کتاب کې هیڅ شک نشته دی فیها کتب قیمه او داسې صحیفې واضح دي کتب قیمه هغه حکمونه څه هغه حکمونه محکم او قوي وما پیغمبر برازی آسمانی کتاب برازی امون با پی ایمان راولو و ما تفرق اللذینا نا اللہ فرمائی چه دی بیا پختل کو فرمان دی باقی پاتی شو پیغمبر راغه کتاب و مطر راغه خودی پا زد بانده او پا کفر که بیا محکم شو او بیا چکم دی ایمان را نولو و ما تفرق اللذینا تول کتابا ندی جدا شوی هغه کسان چې هغې ته کتاب ورکړی شوی دی دوی اختلاف دوی نه دی کړی هله اختلاف یې وکړو چې آسماني کتاب یې ولیدو نه په ضد کې رالو په څه کې رالو په ضد کې رالو نه یې په پیغمبر باندې ایمان راوړلو او نه یې په قرآن پاک باندې ایمان راوړلو دوی اختلاف نه دی کړی چا دې اهل کتابو چې هغې ته کتاب ورکړی شوی دی تورات او انجیل ورته ورکړی شوی دی
د دې باوجود دوی ایمان را نوړلو الا من بعد ما جاءتهم البينه دوی اختلاف نه دی کړی مګر وروسته د دې نه چې واضحه چې کوم دی نه آیاتونه ورته راغله او دوی د دې آیاتونو نه څه وکړو د دې نه انکار وکړو اختلاف وکړو وما امروا دوی ته حکم نه و شوی دوی ته حکم د دې خبرې شو دوی ته د دې خبرې حکم نه و شوی چې دوی څه وکړي چې دوی دا کفر اختیار کړي دوی ته د دې خبرې حکم و الا لیعبد الله چې دوی د الله عبادت وکړي مخلصین له الدین او د الله دپاره عبادت په اخلاص د دین سره وکړي خنفاء په دې حال کې چې دوی واوړي د خپل شرک نه او څه طرف ته واوړي ایمان طرف ته دې حنیف چا ته ویلی شي نه خیال کراله که نه اورېدونکي ته خنفاء ویقیمو الصلاة چې دوی واوړي د څه نه د باطل نه حق ته را واوړي ویقیمو الصلاة مونځ قایم کړي ویؤتوا الزکاة او زکات ورکړي وذلک دین القیمه دا دین د هغه ملت دی دا طریقه د هغه ملت ده چې هغه محکم ملت دی چې هغه دین اسلام دی دا دین او طریقه ده دا څه طریقه ده چې کوم دی نه د هغه اسلام چې هغه ډېر محکم اسلام دی ان الذین بشک هغه کسان کفرو چې کافران دي د اهل کتابونه او د مشرکانونه کم کسان چې هغه اهل کتاب دي یا مشرکان دي او کفر یې کړی دی فی نار جهنما دوی به په اور د جهنم کې خالدین فیها او په جهنم کې به همیشه وي خیال په جهنم کې به دا اهل کتاب چې هغه پیرنګیان دي یا یهودیان دي دا به په څه کې دا به په جهنم کې ځکه سره د علم نه چې په تورات انجیل کې پیشنګویي د نبی علیه السلام شوې وه سره د دې نه دوی کفر اختیار کړ خالدی فیها دوی به همیشه په جهنم کې وي اولئک هم شر البریه او دا اهل کتاب څه دي دا شر البریه دا د وچې په مخلوق کې بدترین مخلوق دی د وچې په مخلوق کې بدترین مخلوق دی غیر المغضوب علیهم ولا الضالین دا د الله تعالی بدترین خلق دی جزاهم مونږ مسلمانان خو په دوی ایمان راوړی دی په چا په اهل کتابو باندې په پیرنګیانو باندې په یهودیانو باندې خیال کې د هغوی په مونږ باندې ایمان نشته دی او زمونږ په هغوی باندې ایمان دی پوه شوې کنه الله جل شانهو فرمایي جزاهم او ان الذین آمنو کم کسان چې ایمان یې راوړی دی او نیک عملونه یې کړي دي دا خلق چې دی ایمان والا هم خیر البریه دا ډېر بهترین دي د وچې په مخلوق کې جزاهم جزا د دې مؤمنانو چې دا په دې طرف خپل باندې جنتونه د همیشه دي د همیشوالي دي بهیږي د لاندې د ونو د هغې نه څلور قسمه ولې د جنتو د هغې د لاندې د ونو د لاندې به بهیږي او دوی به همیشه وي په دغه جنتونو کې دوی به همیشه وي په دغه جنتونو کې الله راضي دی د دې نه الله تعالی د مؤمنانو راضي دی او دوی د الله نه راضي دي ذلک لمن خشی ربا او دا رضا دا چا د پاره الله تعالی مقرر کړی دا الله خپل رضا د پاره د خاشعینو چې د الله نه یره کوي او د الله تعالی حکمونه مني د هغې د پاره الله دا نعمت مقرر کړی دی د هغې د پاره دا نعمت الله پاک مقرر کړی دی سورة العادیات دا سورة خیال کرالا کنا ویدا زلزلت دیخا دا
مخي حضرت سورة تذكر شد بينا تبعي كده مشركين و مؤمنين و تدوار مقام الله ذكر كو ها و سورة زلزال سورة زلزال كي ددغ ثواب و دجازة عذاب اغا مقام الله ذكر كي مقام سده مقام اغا چکم دینا بعد الزلزالة دي اغا مقام پس زلزلین چې الله به زلزلې د قیامت راولي مخلوق به په هغې باندې ختم شي. الله تعالی فرمایي باقي د دې نه مخکې دغه د سورة بینه کې جزا د کافرانو د مؤمنانو الله ذکر کړله او په دې سورة کې محل د جزا ذکر کېږي. محل د جزا څه دی؟ آخرت. الله جل شانه فرمائي إذا زلزلت الأرض زلزالا فأولاش پهلاي بانده بزلزالا شروش أولاش پهلاي ده إسرافيل علیه السلام. إسرافيل علیه السلام په انتظار ولاړ دی خیال کرالا او دغه به کوي شپهلۍ به وخي په هغه شپهلۍ سره به تمام مخلوق باندې زلزله راشي. خیال کراله هغه پوکی چې وکړي هغه پوکی سره به زلزله راشي. خیال کراله که نه نو الله فرمایي هر کله چې زلزله وشي په ځمکه باندې په زلزلې سره اول بلمبی نه نری اواز به اول شروع شي. خیال کراله نری اواز دغه شپهلۍ نه به شروع شي بیا به په ورو ورو غټېږي دومره به آواز تیز شي چې بیا به غوږونه وشلېږي غوږونه د انسانانو به وشلېږي او زړه به یې چې کوم دی نه څه کوي هغه به وشلېږي. انسان به چې کوم دی څه شي اول به بې هوشه شي او بیا به هلاک شي. نو الله فرمایي و اخرجت الارض اثقالها او ځمکه به خپل بوجونه راتاو کړي په ځمکه کې چې کومې خزانې دي هغه به راتاوې کړي او په ځمکه کې چې کومې کم څیزونه دي هغه به راتاو کړي خپل بوجونه. او قال الانسان انسان به وایي دا انسان بیا چې کله دا ځمکه باندې زلزله شروع شي انسان به وایي دا څه چل دی ما له هدې ځمکه له څه چل شوی دی. خیال کراله کنه چې دې خو هر څه راوغورځول. یومئذ تحدث اخبارها په دغه ورځ باندې به دا ځمکه بیانوي خپل حالات به بیانوي ځمکه به خپل حالات بیانوي په کومه ځمکه کې د وجه نه مسله دا ده چې چا سجده کړي په کوم ځای کې هغه ځمکه به شهیدي کوي چې دې بنده په ما باندې سجده کړې ده او کوم ځمکه چې په هغې باندې بدي شوې ګناه پې شوې دا ځمکه به شهیدي کوي چې په ما باندې دا ګناه شوی دی دغه د صالحینو دپاره به هم شهیدي کوي او د فاسقینو دپاره به هم شهیدي کوي. انکار به پکې نشي کېدلی. تو حدیث اخبارها دا به بیانوي هغه حالات خپل شهادت به کوي دا به شهادت کوي په مؤمنانو باندې به هم شهادت کوي او په کافرانو باندې به هم شهادت کوي. دا اووه قسمه شهادت ته دي. خیال کراله که نه یو خو الله هم گواه دی والله یشهدو ان المنافقین لکاذبون الله به هم گواهي کوي په څه باندې په بندګانو باندې فرشتې به هم گواهي کوي ځکه شاهد معها سائق و شهید په آیات کې الله تعالی فرمایي او پیغمبران به هم گواهي کوي و جئنا بک علی هؤلاء شهیدا پیغمبران به هم گواهي کوي. خیال کراله او سید الانبیا به هم گواهي کوي و جئنا بک علی هؤلاء شهیدا ته به په دې ټولو پیغمبرانو باندې بیا گواهي کوي چې دې پیغمبرانو حق بیان کړی دی. خیال کراله که نه ځمکه به هم شهیدي کوي په څه باندې په هغه خلقو باندې چې چا په دې باندې
نیکی کړي یا په دې ځمکه باندې بدی کړي په دې ټولو باندې به دا ځمکه ګواه کیږي. خیال کې راده که نه؟ د خپل اندامونه به هم شهیدي کوي، د خپل اندامونه به دا به با په بنده باندې شهیدي کوي. دی به وایي چې ما خو دا ګناه نه دی کړی، دا اندامونه به یې ګواه شي، لاسونه به ګواه شي، خپې به ګواه شي، څه اندامونه چې دي هغه به پرې ګواهي وکړي چې دی بنده دا ګناه کړی دی. خیال کې راده؟ نو په نیکو باندې به هم ګواهي او په بدو باندې به هم ګواهي. نو الله فرمایي وقال الانسان ما لها، انسان به وایي دې ځمکه له څه چل شوی، دا خو خبرې کوي. یومئذین تحدث اخبارها، په دغه ورځ باندې دا ځمکه به بیانی حالات خپل. بان ربک اوحا لها، په سبب د دې سره چې الله به دې ځمکې ته حکم کړی چې ته شهیدي وکړه. یومئذین په دغه ورځ باندې یصدر الناس اشتاتا، دا خلق به دا میدان حشر نه بروان شي، کم طرف ته بروان شي، خواره واره به لکه د ملخانو په شانتې به خواره واره روان شي، پته به ورته نه لګي چې کم طرف ته لاړ شي. لیرو اعمالهم، د څه دپاره به دوی خواره واره روان شي؟ کله د میزان به قیم کیږي دوی به خپل اعمال وویني. لیرو اعمالهم، چې دوی ته وښودلی شي هغه خپل اعمال ورته ښکاره شي. فمن سطع یعمل مثقال ذره، چا چې عمل کړی په اندازه د یو درې باندې خیره، د نیکۍ عمل یې کړی یره هو دغه خپل عمل به وویني. چا چې ذره څه ته وایي، دا سور میږی دا وړوکی میږي ته څه وایي؟ دې ته ذره وایي. که چا د دغې وړوکي میږي هومره عمل کړی دی د نیکۍ، ابه هم دی وویني. ومن یعمل مثقال ذره، هغه چا چې عمل کړی په اندازه د څه باندې، د یو وړوکي میږي باندې شرا بد عمل یرهو، بیا به هغه هم ویني، هغه خپل وړوکی بد عمل ابه هم ویني. خیال کې راده که نه؟ ټول به ښکاره شي. واړه عملونه چې دي هغه الله تعالی معاف کوي، غټ عملونه چې دي هغې سزا ورکوي. د هغې څه ورکوي؟ د هغې سزا ورکوي. نو الله فرمایي سورة العادیات، د دې نه مخکې خیال کې راده که نه؟ الله قسم کوي، الله قسم کوي په چا باندې؟ د مجاهدینو په آسونو باندې الله قسم کوي، د مجاهدینو په آسونو باندې الله قسم کوي. الله جل شانو فرمایي والعادیات ذبحا، قسم دي زما په هغه آسونو باندې چې هغه منډې وهي، چې هغه منډې وهي په چا پسې؟ په کفارو پسې. والعادیات منډې وهي ذبحا، په داسې حال کې چې دی خناری کوي، چې خناری کوي. ذبح څه ته ویلی شي؟ د چینې آواز ته ذبح وایي. په چینه کې چې کومه خناری خیږي په دې چینه کې، دا اس چې ستړی شي نو دی بیا څه کوي؟ هغه خناری غونده کې کوي. خیر، دغې ته ذبح وایي. والعادیات ذبحا، قسم دي زما په هغه منډې وهونکو آسونو باندې، په چا پسې منډې وهي؟ په کفارو پسې. او فالموریات قدحا، زما د قسم یې په هغه آسونو باندې، په هغه آسونو دي زما قسم یې چې اور بلی په اور بلولو سره. اور بلی ورې څه ته ویلی شي؟ اور بلولو ته. خیال کې راله که نه؟ ورا یو وریه یو را دی، یو ورا یری دی. خیال کې راله که نه؟ او نو ورې څه ته ویلی شي؟ اور بلولو ته. څنګه به اور بلی؟ بجلی لالا نو اور به څنګه بلی؟ د دې د دې د دې دا د دې دا دا سوی دا چې دغه سره لګي، د دې دا سوی په څه باندې لګي؟ د دې دا سوی په ګټو باندې لګي. د هغې نه اور چې کوم دی، د اور چنګار یې ترنه، د اور بصر یې ترنه راخیږي، د اور بصر یې تاسو به دا نه یې لیدلي. خیال کې راله؟ ځکه د دې په دې دا خپې په هغې باندې هغه دغه نالونه یې پرې لګولي، هغه نالونه چې د ګټې سره ټکراویږي د هغې نه رڼا راخیږي.
خیال کرا رکھنا نو اللہ فرمائی پل موریات قدحن قسم دی زما پا اغا اسونو باندے چاگا وور بلی پا وور بلاولو سرا پل مغیرات صبح ازما لی قسمی پا اغا اسونو باندے چاگا حملہ کئی پا دشمن باندے حملہ کئی پا دشمن وانے پا وقت دا سار کے دکا چا مجاہدینو چا بے حملہ کولا مون تا خسر تاریخ پاتے شوے دے او دغه نشته ده مشاهده نشته ده ده چه مشاهده وکو خیال کرد ده چه مشاهده وکو چه اغا جهاد کهی همونگه وینو خیال کرده لکنه مون پا خپلم چه تا جهاد نده کرده خیال کرده نصف نه چه خپلم نده کرده دبل جهاد بسو وینو خیال کرده لکنه نه الله فرمائی خاسم دید ما پا آغا اسونو بانده که آغا حمله کهی پا وقت دسار که پا دشمن بانده پا اثر نبی نخان پس پا اثر نبی نخان اوچد که پا در اخپل اخپو سرا پا در اخپل اصفو پا در اخپل اصفو سرا سو اوچد که گرد و غبار اوچد که دوری اوچدی که دوری عرب خو گرمی حال دزمکا چکنه سی دورا پا که جیاتی خیال که نخاسه تا وی گرد و غبار تا نخا غرباب و غربیب و دا طول مترادفات تی نخا غبار و غربیب خیال کرا لکن آنو فرمایی پا وسط نبیهی زمان او بیا دی من تا ننوزی دا کافرانو دا جمع من تا ننوزی یری گینا مجاهد یری گینا ده ده دشمن من تا ننوزی خیال کرالا او پا وسط نبیهی زمان مین تا ده ورسیگی ده جماعت ده کافرانو من تا لارشی این الانسان لربی لکنو کنو بیشک ده انسان ده خپل رب ده پارا لکنو ناشکر ده انسان ده خپل رب ناشکر ده پا کار داده که ده هر وقت ده اللہ شکرو کی کنو چا تا ویلی چی غدا مبالغه ده لکه در صبور و در غفور و در شکور پسانتی سیغه در مبالغه ده و اینهو علا ذالک لشهید بیشک ده انسان پا دیخپل ناشکره بانی گواه ده پا دیخپل ناشکره بانی گواه ده و اینهو بیشک ده انسان لحب الخیر لشدید ده انسان ده مال ده پاره دیر محبت کون که ده خیر نمراسه ده مال حلال مال حلال ده ده مال حلال دیر روش شایق ده او محبت کون که ده خیال کرالا کنه مال حلال تر محبت کول ده خود دیر خدا ده مال حلال وز خود مثلا بالعکس تا وز خود دسته تر محبتی ده مال حلال که حرامی خوچه خیط ادا کشی بس پا دق خوشحال ده که حلال و که حرامی خیال کرالا کنه ده انسان ده محبت ده مال سر دیر غط محبت ده افلا یعلمو ایده انسان تا علم نشته ده اذا بوتر ما پی الخبور ایده انسان تا علم نشته هر کل چه روچت شی آغا ملی چه پا قبرونو کی دی ده قبرونو ده ملی برا اوچت شی خیال کرالا اوچار تا با دی دی با میدان حشر تا با دی اول با سوکر او چوتی گی اول با دا جنت البخی مسلمانان رو چوتی گی او بیا با بیا با دا مکیه دا مدینه پا دی نینج که چکم مقبری دی داغی مسلمانان با رو چوتی گی او بیا بیا با دا مکیه معظمه جنت المعلا داغی مسلمانان با رو چوتی گی پا جنت المعلا که می دو مسلمانان آقا می پکی چکم دینو پا قبرون که اچه ولی دی خیال گره لکنه یو بودا یو بودای یو بودا یو بودای ادوارا می پا قبرون که پا قبرون که می اچه ولی دی پا خیال گره لکنه اللہ جل شانو فرمائی و حس لما فی صدور او ظاهر بشی ظاهر بشی آقا رازونا که پسی نو که دی پسی نو ده بندیانو که چکم رازونا دی او با پداگا شی ده دغا وقتا پوری با پتی
د دغه وخت پورې به پټي او د چینو ابرازونه به ټول بیا ښکاره شي. ان ربهم بشک رب ستاسو چې دی بهم په دې انسانانو باندې یوم اذ لخبیر، رب د انسانانو په دوی باندې خبردار دی، یو عالم دی یو خبیر دی. ته کې زده کوی عالم نفس عالم ته وی او خبیر هغه عالم ته وی چې هغه په باطن باندې عالم وي. خیال کرا لکه نه سورة القارعة، دا سورة قارعة دی. خیال دی کوم د قیامت حالات الله جل شانه ذکر کوي. نہ فرمائی القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. القارعة اغورت دا قیامت چه دا چه ټکون کې دا سل ټکون کې دا دماغ لر ټکون کې دا چه کلا دا سل دغه شروع شي د اسرافیل علیه السلام نو دا دماغ به چې کوم دا به په دغه کې راشي په جوش کې به راشي دا به په سوځېدو کې راشي. القارعة ما القارعة ورځ د قیامت خیال کې راغله که نه دا ټکوونکې دا خیال کې راغله که نه آسمان به راغورځېږي او د غرونه به راغورځېږي آبادي به راغورځېږي دماغ به پخپله ټکېدلی کېږي دماغ به پخپله ټکېدلی کېږي به. وما ادراکا ته چا خبر کړې ای د الله حبیبا چې دغه ورځ د قیامت ما القارعه دا کومه چې کوم دی ټکوونکې ورځ ده. یوم یکون دا هغه ورځ ده یکون الناس کالفراش چې انسانان به د قبرونو نه به راپاڅي د دې په ځای به بله ځمکه پیدا شي په هغې کې به لوړه ژوره لا ترا فیها عواجا ولا امتا هغې کې به نه کندې او نه به پکې غونډۍ وي. خیال کې راغله که نه هواره ځمکه به وي او وتکون الجبال کالعهن المنفوش او غرونه به چې کوم دی دا غرونه به کالعهن المنفوش غرونه به په شان چې کوم دی د وړۍ د وړۍ چې کوم تومبیا شوې غرونه به په شان دغه وړۍ یي لکه چې هغه تومبیا کړلی شي ډینډت کړلی شي نه په څه ته ویلی شي نه په څه ویلی شي ذره ذره کولو ته خیال کې راغله که نه ذره ذره کولو ته نه لکه وړۍ چې هغه چې کوم دی نه ذره ذره شي دغه شانتې به دا غرونه به ذره ذره شي او شګې به شي شګې. فاما من ثقلت موازینه هغه څوک چې درانې شي طولونه د هغه څوک چې د هغه د اعمالو طول درون شي دا طول به کېږي د مؤمنانو اعمال به هم تللی کېږي د کافرانو اعمال به هم تللی کېږي. مؤمنان دوی به نیکي به هم کړي بدۍ به هم کړي اعمال به یې تللی کېږي کافران به نیکي هم کړي او بدۍ به هم کړي د هغې اعمال به هم تللی کېږي. خیال کې راغله که نه خو د هغه د کوم مؤمنان چې د تهجد د مانځه پابند دی دا به ډېره وړه ډله وي د دوی نیکۍ به نه تللی کېږي بې طوله به الله تعالی دوی ته فتحه ورکړي. کم کافران چې هغوی چې کوم دی نه کفر کړی او چېرته نیکي اړو کړی نه وي د دوی به اعمال نه تللی کېږي د کافران د اشدو کافرانو اعمال به هم نه تللی کېږي او د اشدو مؤمنانو د هغې اعمال به هم نه تللی کېږي. خیال کې راغله که نه باقي د ټولو انسانانو اعمال به تللی کېږي. فاما من ثقلت د چا چې اعمال درانې شي دی به په خوشحالۍ کې وي راضي هغه خوشحاله هغه خوشحالي چې دا بنده به پرې راضي شي. خیال کې راغله واما من خفت موازینه
او د چا اعمال چې سپک شي د چا اعمال چې سپک شي چېرته نیکي نیکۍ هم کړي او بدۍ هم کړي خو یې کافر یې ته کافر نه د ده اعمال به سپک شي په همو هابیه بیا د ده مقام مقام بیا څه دی هابیه دی د ده مقام بیا څه دی مقام ځای د ارادې د ده هم ته ته ویلی شي ارادې ته امام ته امام ولې وایي ځکه د اراده د خیر کوي خیال کې راله که نه ځکه ورته امام ویلی شي نو د ده اراده به د څه وي د هاویه هاویه هغه غر ته وایي چې د هغې نه چې کوم دی دی به راتاویږي د هغې غر نه به دی راغورځېږي هغه غر حدیثو کې راځي چې اویا کاله مزل په هغې کې کېږي او یو ګټه د نبی علیه السلام په زمانه کې پرېوتله د جهنم د څه نه د دغې هاویه غر نه د دنګ غر نه راپرېوتله نو نبی علیه السلام وفرمیل چې اویا کاله پس دغه ګټه ویښ ته ورسېدله خیال کې راله که نه نو الله فرمایي د ده د ده اراده به د څه وي د ده به اراده دغه هاویه غره به وي هاویه معنه غورځوونکی دا د هوا یهوی نه سقوط ته وایي او د هوی یهوا نه خواهشاتو ته وایي د صنعه نه خواهشاتو ته وایي د ضربه نه سقوط ته وایي وما ادراکا ته چا خبر کړی زما پیغمبره ما هیا ته چا خبر کړی چې دا هاویه غر څه شی دی نار حامیه دا هغه اور دی حامیه چې ډېر ګرم دی دا هغه اور دی چې هغه ډېر ګرم دی خیال کې راله سورت تکاثر دا سورت تکاثر دی خیال کې راله که نه سورت تکاثر ډېروالي ته وایي شانې نزول دا دی چې یو قوم و یو قوم و چې هغوی یا د کثرت مال د وجه نه هغوی مقبرو ته ورسېدل یا د کثرت فخر د وجه نه چې په یو بل باندې تکبر کولو نو څه ته ورسېدل مقبرې ته ورسېدل مقبرې ته د څه دپاره ورسېدل الله فرمایي الحاکم التکاثر غافله کو تاسو لرا ډېروالي د څه د فخر یا ډېروالي د مال تاسو یې غافله کړئ دوی یو هغه قوم په یو بل باندې فخر کو یو وایي چې زما غازیان ډېر دي او بل وایي چې زما غازیان ډېر دي خیال کې راله که نه مقبرو ته ورسېدل وایي راځه چې خپلې مړې چې مړي وشمارو چې ستا ډېر تاسو ډېر مړي شوي دي اکه زمونږ ډېر مړي شوي دي خیال کې راله د مقبرو د مړو د شمارلو دپاره مقبرو ته ورسېدل حتی زرتم المقابر حتی چې تاسو ملاقات وکړو د مقبرو خپلو خیال کې راله نو فخر کول په مال باندې یا فخر کول په څه باندې په بادرۍ باندې یو خو د جهاد لپاره بادري ده هغه بې شکه هغه محبوبه ده خو هسې بادري هغه څه به ده هغه چې کوم دی هغه مغضوبه ده هسې بادري هغې باندې غضب کړی شوی دی خیال کې راله که نه حتی تورته کله حقه خبره دا ده تاسو ته مې ویلي وو یو کله اسمي دی او یو کله څه دی حرفي دی خیال کې راله که نه نه که په معنا د حقا سره شي نو بیا څه دی اسمي دی او که په معنا د چې کوم دی د دا کله حرفي دی په معنا د لی سر امرو کذالکا بیا چې کوم دی بیا ناقص دی کله صوفه قریبه خبر ډېره حقه خبره ده تاسو ته به علم حاصل شي تاسو ته به د خپلو اعمالو نتیجه حاصله شي ثم کله بیا حقه خبره دا ده سوف تعلمون تاسو به د خپلو اعمالو نتیجه حاصله شي
كلا حق خبر دادا لو تعلمون علم اليقين قطعتو تا علم هاتلكي فعلم يقين ترى قطعتو تا يقيني علم هاتلكي علم اليقين تطوي علم اليقين بالدليل كبدليل ترى ذاتو تا كم دين علم هاتلكي يو حق اليقين دي كاغاتي كم دي مشاهدة لمشاهدين